شو مسلمان دی ته وي چې خپل سره بد عمله په خپل رشتہ دارو په کورونو کې دا سوق دی روانه کړی را دا خو رچا چې لور دا آی د نر دیا په ډب ډبی باندې آو دی له چشمه لما والا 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 چشمه دا بل ر سوق روانه کړی را دی غالي تا دا خو د کاکا لور دا ښا دا چې ته بولې په ډب ډبی باندې تا پورې سلیخ شوی دا تا پورې میخ شوی دا دا بوزما دی له سندل خو خو ما او هو دا خو روانه کا دا یو دی دواله سوق ځان پسې کینو لري دا دواله می ځان پوری کینو لري دا خو کور ولري کنه لا لا لوم پکې چې تاسو کړل لا لا خزم له ته خبر نه نو مونږ ول دوین تاسو سال تا کړل نو دا دواله خو اندري خا خا دی بوزما دی وی مونږ باندې ما یان اخرا وا او دی باندې ما یان اخرا وا جاو لے جاو ٹھیک ہے یہ بھی ٹھیک ہے دا یو دی سوک روانه کړی دا کوم خاضی دا خود ما سی لور دا دا بو زما دیلې او خپل سوټاله ما ته دی خوخی کنه دا وی چې ما بوزا او دا ما سی لور سره خو دی نکاح جایزو ته کا کی لور سره خو دی نکاح جایزو ته په پوجی لور سره دی کنټرول کې دا زنانا کی نه وي په کورنو کې د رب العالمین حکم داو چې وقرنا فی بیوتکنا زنانا کورنو کې کی نه وي دی الګ سره بڑ بڑ بی ګرځول اغه الګ سره بڑ بڑ بی بوتل لو اغه او سره شاپینګ مال ته بزی دغه سره هوټل ته بزی او دغه او سره په دروغ هسپتال ته زی او ګرځي باور اگرځي باو ګرځي باور اگرځي با د دینه پتونه پیدا کیږي دویم په دې خبره کنټرول لګاوي چې دانشتا چې جنیس شوا او په پوجي کارش پوله ته لره او نور نه دا غلط کار دی دا شریعت خلاف کار دی پپوجی په خاوند دې سره دا پپوجی زامن دا پپوجی رونه دي دا غي زامن دي او دا انت تلرا دا تا کوم خالي ګل دا لا تکرهو فتياتكم على البغاء لا تکرهو فتياتكم على البغاء خپل جنکه خپل لور خور بدامله ته ملم سوي دا خو تیل هم سه چې دا چاچري کرا تلرا دا گاونیانو کرا شپرا دا ودی یرا کارخانه کې دی غلالا نو دا غل دا پپوجي आवाज یې ریګ نه دا تاول چې ته صدام حسین لیګو دا تاول چې ته داسې چې کم دی نور خانه باچا ګلو لیګو چې هغه یې ریګ نه دا به سره ناست نه ورته دی حق دې نه ما چې ته دا با غی کرش پول دی دا با گاونیانو کرش پول دی دا با کاکاری کرش پول دی دا با لالاری کرش پول دی نه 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 دا ینگ جینا که دا دی زی یواد پا کامرا که چه دو پا دو بانی سملی دا دی یواد پا کامرا که دا سملاستو پا حق کم زنیما زکنیم چه موبایل بیو سرا دوارا با دا یو بل پردسا دی اس جانب سے میسیج گیا اس جانب سے کال آیا وہاں سے مسکال آیا وہاں سے ایزی لوڈ آیا او ایزی پیسا اور یہ اور وہ دا دیرو درانو پختنو دا زیزانو دا غٹو غٹو خلقو پا معاشرہ کی درانو پٹکی پا دی خبرو باندزمکے لے لارچ شکل